ته ضمیر غواړي په سترګو کې حیا غواړي مسلمانی د پابندیو انتها غواړي ما ته معلوم دي د دې ښار دا معتبره خلک دوی چې یوازې شي شیطان ترې نه پناه غواړي. درموندو کتونکو یو ځل را سره بیا د پښتونخوا د سیمې نوموړی شاعر چې په ډېر لږ وخت کې ډېره لوړه نامه پیدا کړې ضمیر غواړي په سترګو کې حیا غواړي مسلمانی د پابندیو انتها غواړي ما ته معلوم دي د دې ښار دا معتبره خلک دوی چې یوازې شي شیطان ترې نه پناه غواړي. ځان بدلوي نه پښتانه دي په یوه پوهیږي او خپل تقدیر بدلول اوس هم په دعا غواړي. وحشت مې داسې پرمختیا له په مرۍ غلی دی چې جنازه ژوند له ما او تا غواړي. عبید ملنګ په ژوند کې داسې څه کمی نه لري او که لري نو بس یو تا او ستا خندا غواړي. او نور څه شعرونه دي چې غم د نور وباسي زما د ګریوانه لاسونه زما د ګریوانه لاسونه که نن وبه وینځم زه د ژوندانه لاسونه. دلته کې هغسې انصاف په دواړو سترګو ړوند دی دلته کې هغسې د ظلم دی اوږده لاسونه. ګام په ګام لوټ شو نور د خپل او پردي وپېژني له پردي جنګه دې راغونډ کړي پښتانه لاسونه. او زه هغه خلکو په قربان وجلی یمه چې په اوږو یې مدام راته پراته لاسونه. زه چې تا ووینم داسې کیفیت ته لاړ شم زه چې تا ووینم کېږدمه په زړه لاسونه. سپېړې هغسې او هغه بې زبانه عبید ملنګه هغسې د وخت درانه لاسونه ده چې د مینې او ښکلا کمې دی وخت بدل دی د خلوص او د وفا کمې دی زما په ژوند کې که کمې دی نو بس دا کمې دی زما په ژوند کې که کمې دی نو بس تا کمې دی. ما د پرست ذهنونو ډېره ترقي کړې ده خو د انسان نظر کې اوس هم د حیا کمې دی. زما په ژوند کې د دردونو څه کمې نشته خو زما په ژوند کې د شوخۍ او د خندا کمې دی. عبید ملنګ هم د دې دور یو تباه عاشق دی الله پوره دی په بنده کې بلا کمې دی. قدرمنو کتونکو دا را سره عبید ملنګ صاحب